ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري د لاسو نښو ته مې اوس هم ګورې جاړې وتا د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وتا فرهاد صاحب دا جرسي در نو باسم خفه کېږم یی دی صحیح دی دا په کیمره کې بل شان ښکاري صحیح ده مړه ټیک ده نه نه قلار شي هغه دغه واغونده دا ټوپۍ خیر دا خو د یخت لپاره خیر دغه بس قلار شي طيبه دغه واغونده زه یخت نه مړه یخت مړه ته تاو فرهاد بیخي دا شی لري که نه ټیک دی صحیح دی نیغ ها دا زه ور باندې رسو کنه لګ مکه شایسته بیا خفه کېږي نه د حسن سره کمپرومایز نه دی پکار یو قیته ده ارشاد چې د خرما نه میرې بوتله له اخر ته په خپل فن کې یو خمار مې درنه جوړ کړو او ستا ریا نه مې یار وستو په کمال کړه او زه د یار وم ځکه یار مې درنه جوړ کړو د خرما نه میرې بوتله له اخر ته په خپل فن کې یو خمار مې درنه جوړ کړو او ستا ریا نه مې یار وستو په کمال کړه او زه د یار وم ځکه یار مې درنه جوړ شاعرو پیژنې څه دی ملغلرو کې هیره دی دا تلامذ الرحمن دی دی شاګرد د پاک سبحان دی دی تیارو لره سحر دی ته د دویم نوم مصور دی عکاسي د معاشرې کړي خپل ځان زړه زری زری کړي عکاسي د معاشرې کړي خپل ځان زړه زری زری کړي معاشرې لره چشمان دی دا د هر درد درمان دی یو وایز دی په دنیا دی دا د هر وګړي سا دی مجاهد دی هم یې سا دی دا خواخوږی له هر چا دی تسلي د کونډې بوري وي د هر یو خور سرتوري د یتیم په سر یې لاس دی د یسیر د ژوند احساس دی د هر چا د زړه آواز دی د باز غوندې انداز دی د یتیم په سر یې لاس دی د باز غوندې د یتیم په سر یې لاس دی د یسیر د ژوند احساس دی له هر چا د زړه آواز دی د باز غوندې انداز دی د مظلوم د کرکې غږ دی حکمران ته غږ په غوږ دی دا کسان دي که مسکا ده پرې منظومه ژبه دا ده د ده فکر ته د خیال دی جبر ظلم له دیوال دی دا د هر یو داغ ټکور دی په لفظونو کې یې زور دی محافظ د نظریې دی دی منصف د زمانې دی نه په زور ده نه په زر ده نه په سوال نه په هنر ده دغه کار د لوی قدرت دی شاعري د خدای نعمت دی اورېدل یو عزت دی شاعري د خدای نعمت دی اورېدل لوی عزت دی یو سنت د پاک حضرت دی بس په دغه ځای تر بس دی د پر هر جدغه وس دی صفتونه یې بلها دي د تلک لیکلي دا دي عادت ترې لږ لیکلي دا دي ډېر ښکلی ډېر زبردست ډېر ښکلی په خولو نه قلار شه د یخ موسم دی خاموش صاحب ته بیا خاموش صاحب ته به ووایې چې د چرګې انډه ووایه د چرګې هغه انډه خو پکې وایي جی بل ته ووایم چې زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو زه به هله شاعر کېږم چې د قام په غم جړېږم زه خوبان پسې لګیا یم په جانان پسې لګیا یم په زلفان پسې لګیا یم په چشمان پسې لګیا یم په مجکان پسې لګیا یم په لبان پسې لګیا یم زه خوبان پسې لګیا یم په جانان پسې لګیا یم په زلفان پسې لګیا یم په چشمان پسې لګیا یم په مجکان پسې لګیا یم په لبان پسې لګیا یم که سحر که مازدیګرو خفه نشي په خبرو زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو زه به هله شاعر کېږم چې د قام په غم جړېږم چې د قام دپاره لیکم د اسلام دپاره لیکم د صیام دپاره لیکم د قیام دپاره لیکم د اقدام دپاره لیکم احترام دپاره لیکم
چې د قام د پاره لیکم، د اسلام د پاره لیکم، د صیام د پاره لیکم، د قیام د پاره لیکم، د اقدام د پاره لیکم، احترام د پاره لیکم. په سرتورو خفه کېږم زه به هله شاعر کېږم، زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو. چې په تن شاعري نه کړو، په وطن شاعري نه کړو، په چمن شاعري نه کړو، په مسکن شاعري نه کړو، په دشمن شاعري نه کړو، په غمجن شاعري نه کړو. چې په تن شاعري نه کړو، په وطن شاعري نه کړو، په چمن شاعري نه کړو، په مسکن شاعري نه کړو، په دشمن شاعري نه کړو، په غمجن شاعري نه کړو. چې په زړه باندې کمر وسه په ګډو وډو سرو، زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو. زه به هله شاعر کېږم چې د قام په غم جړېږم. چې دا کونډې یتیمان دي، که بې وسه مینان دي، که دا خوار ټیکهداران دي، که خانان که ملنګان دي، دهقانان که مزدوران دي. چې دا کونډې یتیمان دي، که بې وسه مینان دي، که دا خوار ټیکهداران دي، که خانان که ملنګان دي، که مفتیان دي که ملیان دي، دهقانان که مزدوران دي. د مظلوم سره ودرېږم، افضلخان پر هر غږېږم، زه به هله شاعر کېږم چې د قام په غم جړېږم. زه شاعر نه یم ملګرو یو لیکوال یم د سندرو. ډېر ښکلی، ډېر زبردست. داستان د مینې هم قصې مې کړلې ژباړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. داستان د مینې هم قصې مې کړلې ژباړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. جبلم د مې خپل لبانو باندې راښکاږله، د مې خپل لبانو باندې راښکاږله، جبلم د مې خپل لبانو باندې راښکاږله. لږې پستې مې کړلې چاودې شونډې تراړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. خوله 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 یې په خوله کې چې پخلا شوه راکړه، خوله یې په خوله کې چې پخلا شوه راکړه، خوله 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 یې په خوله کې چې پخلا شوه راکړه. وړې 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 سلګۍ وکړې راغاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. په دې خبره دا زمانه خفه شوې وه چې، په دې خبره دا زمانه خفه شوې وه چې، په دې خبره دا زمانه خفه شوې وه چې. یو د هجران بل د پنجاب ګرمې ولاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. ما په کلونو انتظارې د راتلو کړی و، ما په کلونو انتظارې د راتلو کړی و، ما په کلونو انتظارې د راتلو کړی و. زړه مې میدان و خو راتله کله لوبغاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته. سترګې په لار زه د خپل یار غم کې بیمار مخ و، سترګې په لار زه د خپل یار غم کې بیمار مخ و، سترګې په لار زه د خپل یار غم کې بیمار مخ و. سر په زنګون ژوند مې تېر کړو د ولاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته.
ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري ما تیرو غوندې ویل پر هر داسې ښکاري د لاسو نښو ته مې اوس هم ګورې جاړې وته د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته داستان د مینې هم قصې مې کړلې ژباړې وته د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته ډېر ښکلی ډېر زبردست پاسې